السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم الله الرحمن الرحیم. په نننی لیکچر کې به مونږ دا یو نوی ورډ دی چې دې باره کې به مونږ د دې سینونیمز هم وایو او د دې انټونیمز به هم وایو. نو ټکی زمونږ سره د نننۍ ورځې لپاره دی ایبریویټ. ایبریویټ مطلب دا دی چې مختصر کړنه، یو ټکی مختصر کول. د دې لپاره زمونږ سره بل ورډ راځي کنټینټس. دا بل ورډ د دې لپاره زمونږ سره راځي ټرنکیټ. بل ورډ دی لپاره زموږ سره راځي کنټریکټ. دا ورډ زموږ سره اوس په خپل منځ کې دي سینونیمز. د سینونیمز مطلب دا دی دوز ورډز which are same in meaning، چې په meaning معنا لرلو کې هغه سیم وي. زه د دې نه دا یو ورډ استعمالوم. فور ایگزامپل زه وایم چې دا ایبریویټ ورډز په سنټینس کې یوز کوم. زه داسې وایم چې I abbreviate my talking when I have class. چې کله زما کلاس وي نو زه څه کومه، زه خبرې زه مختصر کوم. اوس د دې زموږ سره دی اپوزیټ. اپوزیټ د دې دی انټونیمز ورته هم ویلی کېږي او اپوزیټ ان مینینګز، چې په معنی کې د دې اپوزیټونه د دې لپاره ایکسټینډ دی، پرولانګ دی او انکریز دی. اگزامپل مې په هغې باندې دا دی ورکړی دی I extend my study during exam. د امتحان په دوران کې زه خپله مطالعه څه کومه، زه دا ډېره زیاته وسیع کومه. نو زما امید ده چې تاسو په دې پوه شوي. انشاءالله see you next time. Thank you so much.